السلام علیکم زما ګرانو خوږو ملګرو، خدای دې وکړي چې ښه وي، جوړ وي، شپې ورځې مو ښې په خوښۍ او خوشحالۍ کې تېرې شوي. او زموږ یوټیوب چینل ته ښه راغلاست درته وایم ملګرو. تاسو ته نن ورځ مو بیا یوه ډېره زبردسته بهترینه ویډیو چمتو کړې ده. نننۍ ویډیو چې دا ملګرو بیا هم د انټرنیټ په باره کې ده، لکه څرنګه چې مو تاسو ته مخکې یوه بله ویډیو جوړه کړې وه چې پاکې مو تاسو ته د انټرنیټ په باره کې خبرې کړې وه چې موږ تاسو څنګه کولی شو د انټرنیټ څخه پیسې وګټو، آیا د انټرنیټ نه پیسې ګټل رښتیا دي؟ نو ما ملګرو تاسو ته یو نن ورځ یو داسې اپلیکیشن راوړی دی چې د هغه په واسطه تاسو کولی شئ چې په افغانستان کې پیسې وګټئ او خپل موبایل دی ترې ولګئ. نو دا یو ډېر بهترین اپلیکیشن دی ملګرو، ډېر بهترین پروګرام دی چې ډېرې ښې پیسې ورکوي په افغانستان، او کار یې هم ډېر عادي دی. د دې اپلیکیشن په واسطه ملګرو تاسو کولی شئ تاسو ته آنلاین وظیفې راولېږي. دا اپلیکیشن چې دی د جد څوک په مخ وي، دا په امریکا کې دی که په کوم هېواد پورې تړاو لري، دا تاسو ته سوالونه رالېږي، پوښتنې رالېږي، دندې رالېږي، هغه به تاسو ته ځوابوي او د هغه په مقابل کې تاسو ته پیسې رالېږي. نو راځئ ملګرو ویډیو شروع کوو. که چینل مې سبسکرایب کړی، چینل هم درسره سبسکرایب کړئ او ویډیو هم تر پایه وګورئ چې تاسو ته مکمله طریقه او پته ولګېږي. نو را به شو ملګرو، زه به اول موبایل له انټرنیټ سره کنیکټ کوم. نو کله ملګرو چې موبایل مو انټرنیټ سره کنیکټ کړو، نو هغه دا اپلیکیشن دا پریمایس په نوم اپلیکیشن دی. تاسو وینئ زه په دغه باندې کلیک کوم. هر کله مو چې په دا کلیک وکړو ملګرو، تاسو ته به یو د فیسبوک راوړوي او یو د ګوګل لارې سین ان راوړوي. تاسو به د ګوګل له لارې سین ان شو او د فیسبوک له لارې به نه سین کېږئ. خو ما ته خو ډایرک ځای دیسته دخل شوم، ځکه چې ما خو دا اواز سر نه زه خو په دا کې لوګین شوی یم او ما خو آی ډي پکې جوړه ده. او تاسو به هلته په لوګین کې هم تاسو ته به یو د سین اپ مرحله وي او بل به د لوګین وي. هر کله مو په لوګین کلیک وکړو او به ښایي چې کله فیسبوک او ګوګل لی تر وړول، تاسو به په سین اپ باندې کلیک وکړئ. په سین اپ باندې مو چې کلیک وکړو، د هغه نه وروسته به تاسو ډایرکټ د همدغه ځای ته راولي. که همدغه ځای ته رانغئ، تاسو نه به څو پوښتنه وکړي او تاسو ته به ووایي ستاسو ژبه څه ده او تاسو د کوم هېواد یا هېواد به ورته انتخاب کړئ. او ژبه هم انتخاب په هغه ژبه تاسو ته معلومات رالېږي چې په کومه ژبه تاسو هلته انتخاب کړه. نو په هغه ژبه تاسو ته دنده او پوښتنه رالېږي. دا مو چې هر څه سر ته ورسول، نو تاسو ته ملګرو بیا همدغه ځای ته به تاسو راشئ. په همدغه ځای کې ملګرو تاسو ته پوښتنه راوړي. تاسو به په همدغه ځای کې خامخا په داسې کې ملګرو ته پوښتنه نه دا دندې دی ویني. نو تاسو به ملګرو دغه داسې ریفرش کړئ. هر کله مو چې ریفرش کړئ، اوس به دوی دلته د وظیفې د دندې تاسو ته راونیسي. نو ملګرو کېدای شي ما ته دلته ډېرې دندې راونړئ، ځکه چې ما نن کار پکې کړی دی او ما دندې ځواب کړي دي. نو وبخښئ ملګرو، دلته چې تاسو د موبایل لوکیشن اپ ته، تاسو به اتمن د موبایل لوکیشن ورته خلاصوئ. اوس لږ انتظار وکړو ملګرو چې دا اپډیټ شي، ریفریش شي، دا وظیفې وښیي. نو وبخښئ ملګرو، دلته مو کار پکې کړی دی سهار، نو دلته ما ته وظیفې نه راکوي، ځکه چې دا تاسو ته سلر ویشته بعد وظیفې درکوي. مثال سلر ویشته بعد سوالونه در لګي. یعنې چې په اته بجې د سهار د کار پکې وکړه، بل سهار اته بجو ته به تاسو ته وظیفې رالګي. وظیفې او کار ډېر اسان دی ملګرو، خالي په لکه څرنګه چې ما ته دلته تاسو ته وله دوې دنې وې، خو هغه اکسپایر وي، مخکینی وي، په هغه به تاسو کلیک کړئ. چې څرنګه مو کلیک وکړه، چار ځوابه او پنځ ځوابه یې هر یو مو چې ځواب کړو، بس اول د کیس به سبمټ وای ډایرکټ. تاسو ته سبمټ مچ وای، دا مرحله خلاص شوه. او تاسو ته بیا بله پوښتنه راځي، په بله کلیک کړئ، په بله مو چې کلیک وکړو، پاکه هم یو ځواب انتخاب کړئ. هر کله مو د ټولو خلاص کړئ، نو څلور ساعته بعد به تاسو ته پیسې جمع کړي. او پیسې به چیرته ګورئ؟ تاسو به لاړ شئ بیا په دا پیمنټ نه به کلیک وکړئ. هر کله مو چې په پیمنټ نه کلیک وکړو ملګرو، دلته به تاسو ته پیسې وښیي. نو دا کې زما شپږ پیسې دي ملګرو، شپږ افغانۍ کې دي. نو تاسو ته به هره ورځ پیسې دلته جمع کیږي سلر ویشته بعد. نو تاسو کولی شئ په داسې کې خپلې پیسې وګورئ چې هر کله چې تاسو 15 افغانۍ په کې ورسېدئ، نو تاسو د موبایل په واسطه بیا افغانۍ ترې ایستلی شئ. نو ما ملګرو ډېرې پیسې ترې ایستلې دي، څخه دا وینې ما 315 افغانۍ هم ترې ایستلې دي، 315 بیا هم، 318 او 315 بیا هم. تاسو ته ډېرې وښیم، 150 او 600 250 افغانۍ ما هم ترې ایستلې دي.
نو دا تاریخونه دي ملګرو، تاریخونه تاسو هم وګورئ. موږ په واوي او ورځ 315 افغانۍ هم ترې ایستلي دي. خو په اواز سره که ملګرو تاسو ته سوالونه کم درکوي او پیسې کمې درکوي چې لږ وخت پکې تیر کړئ او تاسو صحیح دقیق ځوابونه ورکوي پوښتنې ته، نو تاسو ته بیا ډېر ښه سوالونه لګي. په یوه سوال 315 افغانۍ هم درته لګي. نو ملګرو همدا کار به کوئ. دا یو ډېر ښه اپلیکیشن دی. هر کله چې زما 15 افغانۍ به پکې پوره شوې، تاسو ته زه د سترو ثبوت ویډیو هم وړاندې کوم چې تاسو ته وښیم چې په همدې طریقه پیسې ترې ایستی کړي. نو زموږ چې نو ملګرو خدای دې وکړي چې په طریقه یې پوه شوی وایي، په کار کولو پوه شوی وایي، د پروګرام چې څنګه کار پکې کېږي او څنګه پیسې پرې پکې ګټه کېږي. نو که هر څوک ملګرو نه وي پوه شوی یا څوک پوښتنه لري، زموږ د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې د واټساپ نمبر شته، په هغه تاسو زموږ سره تماس نیولی شئ. او هر کله ملګرو که تاسو دا وخت چې دا اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ، تاسو به پلی سټور ته لاړ شئ. پلی سټور کې به ولیکئ پری مایس. زه تاسو ته وښیم پلی سټور ته به راشئ ملګرو. د پلی سټور دا پلی سټور دی، که څوک پلی سټور نه پېژني تاسو کې پلی سټور نه مې چې هر کله کلیک وکړم دلته به ولیکئ ملګرو پری مایس، پی آر ای ایم پری مایس. د سر ته وینئ ملګرو دا پری مایس، په دا نه مې چې هر کله کلیک وکړم دا به تاسو را ډاونلوډ کړئ. دا مو چې ډاونلوډ کړو ملګرو، بیا چې کومه طریقه مو ته وښله، په طریقه به تاسو داخل شئ او د جیمیل د ګوګل د لارې به داخل کړئ. اول به سین اپ نه کلیک وکړئ، بیا د ګوګل د لارې به تاسو داخل شئ. نو هر کله ملګرو که تاسو نه شو داخلېدای، نو ما به تاسو ته د همدغه ویډیو په پای کې یو پکچر اچولی وي، په هغه کې مې ټول پوره معلومات لیکلي دي. هغه لارې هم تاسو کولی شئ چې ناکل وایئ. او ملګرو که دا پروګرام تاسو نه شو فایده کولی، په پلی سټور کې خامخا تاسو ته یې نه رسرچ کوو، نو تاسو کولی شئ چې د همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې به موږ د همدغه پروګرام لینک اچولی. هغه لینک له لارې هم تاسو ډاونلوډ کولی شئ. په هغه لینک باندې چې تاسو څنګه کلیک وکړئ، تاسو به ډایرکټ پلی سټور ته بوځي او ډاونلوډ به یې کړئ. نو ملګرو دا په افغانستان کې یوه خبره بله کوم بخښئ، ویډیو هم پسې اوږده شوه. په افغانستان کې ملګرو په موبایل پیسې ترې ایستی کېږي تر اوسه بیره، خو کېدای شي په راتلونکي وخت کې اپډیټ هم پکې راشي چې بینک ته دا سیستم وړي، او په نورو هېوادونو کې په انډیا کې او یا په نورو داسې بهر هېوادونو کې په بینک باندې او پیپال اکاونټ باندې ایستلی کېږي. نو ملګرو خدای دې وکړي چې ویډیو مو خوښه شوې وي او په پوه شوي وي په طریقه یې. نو که کومه پوښتنه لري، تاسو موږ سره په واټساپ باندې هم خپله پوښتنه شریکولی شئ او موږ به تاسو ته ځواب درکوو. او زموږ چینل حتماً درسره سبسکرایب کړئ چې زموږ نوره مهمه او خوندوره ویډیو تاسو ته په خپل وخت باندې در ورسیږي. اوس لپاره خدای په امان، ښه وخت ولرئ.